بسم الله الرحمن الرحیم غواړي چې تل تر تل یو خوشحال ژوند ولره هغه هم په مفته باندې ځکه چې ډیرو خلکو دا عقیده ده چې خوشي دارومدار په دولت او پیسې سره ده. خوشي دارومدار په خواهشاتو پوره کولو باندې ده. مقصد چې شي ډیرې پیسې غټ دولت سره او خپل خواهشات په پوره کوي نو دا به یو خوشحال ژوند وي. خو حقیقت مسردا تسلیموي کنه. حقیقت څه وایي چې آیا خوشي صرف په دغه شیانو باندې ده کنه داسې نور اسباب شته چې په هغو باندې ته خوشي حاصلولی سي، خوشي پیدا کولی سي. دلای لاما صاحب د آرټ آف هیپینس کتاب چې لیکي چې خوشي یو مهارت ده. دې مهارت دپاره به ته هغه محنت او هغه وخت لګوي چې کوم وخت او محنت د بل مهارت دپاره پکارېږي. کوشش کوو چې د ساینس او اسلام په دواړو تناظر باندې موږ ورته وګورو چې خوشي آیا صرف دولت او خوشي پورې محدوده ده که نه داسې نور شیان سته چې هغه د موږ خوشي سبب جوړیږي. څومره فیصد دولت ته څومره فیصد خواهشات پوره کول دي چې هغه د موږ خوشي ذریعه جوړیږي او نور څومره فیصد حیثیت لري. په 2005 یو ماډل پیش کړی د نفسیاتو ماهرینو او په دغه ماډل چې دو پرسنټیج راوباسلی چې څه شی د موږ په خوښي چې څومره فیصد او پرسنټیج لري. اول دو دا موږ ته په مخې باندې راکړلی چې 50% خوښي چې کومه ده 50% خوښي دا موږ ته د مور او پلار نه منتقل کیږي، پیدایشي وي، دا جینیاتي وي. مقصد ځینې کسانو چې د خوښي صلاحیت پیدایشي دوره زیات وي چې حالات هر څه چې قسم راشي که ښه وي او که بد وي، که دی ناکامه سي او که غټ نقصان ورسي دی هغسې پر امید وي. ځینې کسان په دوره وړوکي نقصان باندې دوره زیات پریشانوي، څو ورځې پریشانوي. دا اصل چې د هغه پیدایشي صلاحیت کمزوری وي. دوم 40% خوشي. 40% خوشي د موږ په ارادي اقداماتو باندې دارومدار لري چې موږ اراده څرنګه لرو، موږ نیت څرنګه ده، موږ تعلقات څرنګه دي، چا سره مو تعلقات ښه دي که بد دي. ډېر تعلقات موږ خلکو سره ښه دي که ډېر تعلقات موږ سره خراب دي. په تعلقاتو تا په نیت باندې، تا په عاداتو باندې، تا په شکر باندې 40% خوشي دارومدار لري. چې چوره تا چې شکر زیات دي که نه، چې چوره ته شکر ډېر کاږې، تعلقات دې شوي، نیتونه دې شوي، نو دوره به ته زیات خوشحالې. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمان ده چې کوم سړی په وړو وړو خوشیانو باندې شکر نه باسي، ناشکره وي، دا سړی به په غټو غټو شیانو باندې په ډېرو شیانو باندې شکر نه باسي، په هغو به هم ناشکره وي. نو شکر سره تعلقات سره نیت سره عادات سره مقصد سره چې زندگی چې ته څه مقصد لري که زندگی بې مقصده تېروي. یو ټارګېټ ته ځان ته ایښی دی، ټارګېټ ته ور روان یې که نه بس شپه تېره سي، ورځ تېره سي او هېڅ مقصد دې نه وي، بې مقصده سبو او ماښام ورځ بس وخت تېروي. موبایل در واخیستلی 3 غنټې د موبایل ټیک ټاک فیسبوک استعمال کوه، هېڅ مقصد دی نسته. نو دا مقصد بغیر زندگی دا د تا په خوښي چې یو غټ رکاوټ جوړېږي، ته هېڅ مقصد دی نه وي، بس بې مقصده زندگی تېروي. نو دی وایي چې دا ارادي اقدامات چې کوم دي دا د موږ په خوښۍ چې 40% غټ کردار لري. 50% موږ چې پیدایشي وي، څه کسانو چې 50 نه کم وي او څه کسانو چې 50 نه هم زیات وي. مقصد دا صلاحیت لازمي چې خامخا به اصلي چې 50 وي، ځینې کسانو چې 40 وي، ځینې کسانو چې 60 هم وي، خو اوسطا تقریبا هر سړي چې 50% خوښي پیدایشي وي، 40% خوښي د تا په عاداتو باندې، په ارادو باندې، تعلقاتو باندې، شکر باندې، مقصد باندې او ذهن سازي باندې دارومدار لري. دریم 10% خوښي تا په حالاتو دارومدار لري. حالات ښه دي
او کبد دی غریب که ودان دی صحت تی روغ دا که خراب دا رهایش دستا مقصد تو شجع وسیزی پد جا وسیزی پکی ریاجی چی وسیزی خپل جی چی وسیزی پیسې د سره ستا که نستا بلکل پیسه لکه دولت خو ضروري ده که نه بنیادي ضروریاتو دپاره خو ضروري ده چې کوم موږ بنیادي ضروریات دي هغه وره که موږ سره پیسې نه وي نو بلکل دا د تا په خوښي چې یو رکاوټ خو جوړ ده خو دومره ډېر خو نه ده جوړ که نه چې څومره تا په ذهن باندې منلی ده دو وایي چې دا 10% که تا سره پیسې نه وي ته غریب وي دولت در سره نه و رهایش ته مقصد مزه نه وه صحت ته خراب و دا بلکل تا په خوښي چې رکاوټ جوړېږي خو 10% 90% خوښي چې کومه ده 50% چې تا چې پیدایشي ده او 40% د تا په عادتونو او په ارادو په نیتو باندې دارومدار لري دا دغه ماډل وایي او دغه ماډل سره ډېرو ماهرینو تقریبا اتفاق ولرلی ځینې کسانو اختلاف ورسره ولرلی هغو ورته ویله چې که یو سړی ټول عمر مقصد غربت یې لږ اوږد سي لا دا د وصیت چې کوم ده بیمار وي او دا بیماري اوږده سي نو دا د 10% نه 40% ته ډول دا خوښي رکاوټ لای سي یعنې ځینې کسانو دې سره اختلاف او اوس په هم لري خو ډېرو کسانو چې کوم غټ غټ فلسفرو او ماهرانو هغو دغه ماډل سره دغه تحقیق سره اتفاق ولرلی دلای لاما صاحب چې وایي شاته بیا موږ قرآن نه پروف کوو دا ساینسي تحقیق ګورو چې دا څه وایي او بیا موږ قرآن هم ګورو دلای لاما صاحب په خپل کتاب چې وایي چې انسان چې کومه خوښي ده هغه وایي چې 2 قسمه خوښي ده د آرټ آف هیپینس کتاب تاسو وګورو دې چې به تاسو ته د خوښي ډېر ښه مشکونه په ترلاس کړي هغه وایي چې 2 قسمه خوښي ده یو قسم خوښي ده بیروني دا دارومدار لري باره شیانو سره جوړه باره شیان دي دولت سره یو ښه ګاډی دی وکړلی ښه موبایل دی وکړی په دا باندې سړی خوښېږي که نه کامیاب سلی ښه نمبر دی وړله نو دا بیروني عوامل دي په دو باندې به تا ته خوښي حاصلېږي خو دا خوښي تا زړه سره تعلق نه لري دا تا باطن سره هیڅ قسم تعلق نه لري دا لږ وخت دپاره وي هغو شیانو سره تعلق لري چې هغه شیان لاړ سي بس تا خوښي ختم سي دا لږ وخت دپاره وي او هغې نه بعد دا اکسپایر کېږي زر دا حقیقي خوښي نه وي دومه خوښي اندروني خوښي ده چې تا په ذات چې ننه موجوده وي حقیقي خوښي ده دا یو څو شیان دي که نه مادي شیان دي مقصد پیسه دا سره ډېره ده خوندونه کوي ښې ډېر ګاډي دي سره موبایلونه هر قسم شیان ته اخیستی سي نو بلکل دا د خوښي یو سبب ده خو دا یو حد پورې ده مقصد یو کس ته د 1 کروڑ روپو ولباڼ وختلی عادات او اطوار خو د بیا هغسې دي که نه چې میاشت او 2 میاشتو بعد به دا خوښي دی بیا نه محسوسوي دا خوښي بیا چې کوم لذت دي هغه بیا کم سي نو مادي اشیا چې کوم دي څومره شیان دي تا سره څومره شیان دي دا چې ته تا سره وي ته به بلکل خوشحاله خو دا خوښي طویل خوښي نه وي مستقله خوښي نه وي دا عارضي خوښي وي شهرت ته حاصل کړلی بلکل په یو وخت باندې به ته خوشحال سې خو دا مستقله خوښي نه ده دا لذت پتا ته بیا ورو ورو بیا واپس کمیږي ته بیا هغسې هغه خپل نارمل عادتونه خپل نارمل هغه ته راځي مزاج ته یو کامیابي دې حاصله کړله ښه نمبر دې وړلو یا هر چیز چې ته کامیاب سې نو بلکل کامیابي د خوښي یو سبب خو ده که نه خو دا چې ته میاشت 2 لا څو ورځې اوځي نو دا خوښي اوله ډېره زیاته محسوسېږي خو شاته بیا ورو ورو د خوښي چې کوم لذت ته کمزوری کېږي نو دا خوښي عارضي وي دا مستقل نه وي دې وخت کم وي بنګلې دي ګاډي دي سره چا دې ښه تعریفات وکړو په فیسبوک باندې سوشل میډیا باندې چا ښه کمنټ درته وکړله یا دې هر چی چاته چا ښه تعریف ته ورکړه په تعریف باندې هم سړي چې یوه انرژي پیدا کېږي خو دا هم لږ وخت دپاره وي
چې څه وخت تیر سي دا خوشي به ته بیا نه محسوسوي. دویمه خوشي ده اندروني خوشي چې دا د موږ په ذات چې اندروني طور پر موجوده ده. دا خوشي تعلق لري د موږ زړه سره، دا خوشي تعلق لري د موږ روح سره، دا موږ باطن سره تعلق لري چې موږ اندروني طور پر مضبوط چوره یو. موږ د مشکلاتو مقابله څنګه کولی شو، موږ چې د مسایلو حل کولو طریقې سته که نسته، دا فن موږ زده کړی ده که نه ده ما زده کړی. نو هغه وایي چې دا اندروني خوشي چې کومه ده دا تا تعلق لري شکرګزاري سره، چې تا چې شکر چوره ده. ځینې کسان وي شیان ډېر وي ورسره د نورو په نسبت باندې، خدای وایي دا ما سره هېڅ شی نسته، دا درته هېڅ شی نه ښکاري، په دا باندې دی ناشکر وي. نو دا ناشکري دا تا خوشي بربادوي چې چوره ته زیات شکر کوې هغومره به ته خوشګوار یې. څلورم تاسې کنټرول چوره ده په حسد باندې، په جذباتو باندې، په خپلو خیالاتو باندې چوره ته کنټرول کولی شئ. چې چوره ته چې زیات حسد دي هغومره به ته زیات پریشان، چې چوره ته په جذباتو باندې کنټرول نسې کولی هغومره به ته زیات پریشان. نو دا حسد په جذباتو باندې کنټرول دا تا لپاره خوشي سبب جوړېږي، خو چې کله ته په دغو باندې دا ته چې مشق وکړې په دغو شیانو باندې چې ته کنټرول لرلی شې. پنځم تعلقات څرنګه دي؟ تا تعلقات خلکو سره ډېر ښه دي که بد دي؟ نیت ښه لرې که بد لرې؟ تا چې ایمان نه چوره الله تعالی باندې یقین چوره لرې کم دی د په الله تعالی باندې یقین که زیات ده؟ که هسې په خولې باندې وایې په زړه باندې الله تعالی باندې یقین نسته، په انسانانو باندې ډېرې تمې لرې، نو دا اندروني طور پر چې تا چې چوره شکرګزاري ته چوره کنټرول زیات لرلی سې، دا چې تا چې واقعي ایمان جذبه ښه نیت ته لرلی سې، ښه تعلقات ته ساتلی سې، د بل چا سره د انسانیت همدردي په زړه چې لرې که نه، دا چې یوه غوټه خوشي ده همدردي، چې ته د بل انسان سره همدردي لرې. نو دا اصلي اندروني خوشي چې دا خوشي یو مستقله خوشي وي، دا ستا روح او زړه سره تعلق لري، دا حقیقي خوشي وي، دې خوشي مایات نسته، دا تا حیات. دا خو دوه ساینسي تحقیقاتو چې موږ په ساینس تناظر باندې ورته وکتل. اوس راځو موږ اسلام ته چې هغه څه وایي. ګوره الله تعالی په قرآن چې فرمایي الا بذکر الله تطمئن القلوب، د الله تعالی په یاد سره زړونو ته اطمینان ملاویږي، سکون ملاویږي، چین ملاویږي. دا هغه ذکر نه ده د الله تعالی په ذکر سره چې بس خالی ته سبحان الله سبحان الله الحمدلله الحمدلله وایه او که څوک رانه پوښتنه وکړي چې وجاهت څرنګه یې، مزه مې نسته، بیخي برباد. په خولې باندې الحمدلله وایه او زړه چې مزه مې نسته. نو الله تعالی وایي چې ته ګوره دا د ده وعده ده قرآن مجید چې دی فرمایي چې ته ما نعمتونه یاد کا، شکر وکړه، زه به ته نور درکوم. او که بیا شکر نه کاږې ناشکره خلکو دپاره عذاب هم سخت ده. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمان مبارک ده چې خوشحال سړی به هغه یو وي چې الله تعالی چې ورکړي وي دی په راضي وي، دا سړی به تر ټولو نه خوشحال وي. چې څوک نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمان مبارک ده چې څوک په لږو شیانو باندې راضي وي دا په ډېرو شیانو باندې راضي وي، چې څوک په لږو شیانو باندې راضي نه وي دا په ډېرو باندې نه وي راضي. مقصد شکر گزاره سړی په لږ شي باندې شکر کاږي، ناشکر گزاره سړی په ډېرو شیانو باندې ناشکره وي. نو الله تعالی په قرآن مجید چې فرمایي چې ما نعمتونه یاد کا، دا الا بذکر الله تطمئن القلوب، وایي د الله تعالی په ذکر سره زړونو ته سکون او اطمینان ملاویږي. مقصد د دې نعمتونه یاد کا، یو نعمت چې کوم تا سره سته بل چا سره نسته، دا نعمتونه هم درنه اخیستی سي. تا سره لاس دي، پښې دي، غوږونه دي، بې شمار د الله تعالی نعمتونه ته ګڼلی نه سي. روزانه دا نعمتونه چې ته شمارې که نه، دا سیس هم وایي، دا شکرګزاري چې دغه شی شي چې ته یو نعمت روزانه راخله چې دا ماته الله تعالی راکړی ده، شکر ده، دا نعمت الله تعالی ماته شکر ده راکړی ده، دا نعمت ماته شکر ده راکړی ده. روزانه دا ته مشق کوه، 5 او 6 کم از کم روزانه چې چور ته کولی سي، خو چې عادت ته جوړېږي چې روزانه ته کم از کم څو نعمتونه د الله تعالی ور راخلې
او هغه باندې شکر واسي نو دا بتا دې پرات د خوشي سبب جوړیږي مقصد ساينس هدا مني چې 90% خوشي چې کومه ده 90% خوشي دا انسان په ذات اندرونی طور پر موجوده ده په بیرونی عواملو باندې دارومدار نه ده او قرآن هدا وایي چې الله تعالی په ذکر سره بزړونو ته چې کوم تا زړه ته سکون دا اطمینان دا چې په یو شی باندې ته مطمئن دا سي سکون ته فراهم کوي ګوره قرآن 1400 سال مخکې مستفرمای ساينس خو اوس ثابت کړله نو خوشي دا تا چې نه موجوده ده خامخا په دغه شی باندې یقین مساته چې دا به خامخا دولت دی په فلانا شي په فلانا شي دغه شان ته علم مساته وجان چې چور اعتماد پیدا کولای شي چور ش نیت لرلای شي چور ش سوچ ساتلای شي چور ایمان جذبه پر کې ساتلای شي چور الله تعالی باندې یقین پر کې ساتلای شي دا ټول شیان ته لپاره د خوشي سبب جوړیږي